سلامونه مینوالو نجیب یم. وایي ته چې ځان ژغوره زړګیه مجنون څوک و بیران څوک و چې د عشق په رنځ اخته سول وده کم ځای سوده کم ځای دا د مینې برکت دی چې دغسې یو ځای کو کنې دا فکر خو وکړه ته د کم ځای زه د کم ځای لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې د انسان خوراک انسان پکار دی چې انسان پر ژوند خوند واخلي ژوند ډېر ښایسته دی د پیغمبر دو جهان مبارک حدیث دی وایي زما یو امتي که زما د بل امتي سره په زړه کې مینه پیدا کړي الله تعالی د هغه په زړه کې د هومره مینه ور واچوي نو زه پر خدای ډېر ګران یم د هغه واضح او ستر ثبوت هم راغی چې زما ورځ په ورځ مینهوال زیاتېږي او زما هم د دوی سره قول دی چې نه به ټیټېږم نه به خرڅېږم او نه به یو داسې خبره کوم چې هغه د حقایقو څه لرې دا وخت حسینه خان چې زموږ یو پښتني ملاله ده زموږ ځلانده ستوری ده د هغې دپاره دا یو شعر وایي وایي چې د پښتنو په قتل عام خاموش ملک او ملا له تاسې دومره ګیلمن یم چې حد نه لري او د پښتنو عزت لوټ کېږي او زه چوپ خوله ناست یم زه ګیلمن دومرې ډارن یم چې حد نه لري او داسې به ووایم زه زنده‌آباد حسینه خان زنده‌آباد چې نه مې منې مرده